کوڑو ٹک ٹاک پو وای دوستانو نن سبا کا تاسو وګورئ زوانان الکان وی یدا سی زنانا وی چې هغه ست وخت کا تاسو وګورئ د عمر نه پیلا سپین شوی وی نو هغه بیا کلر لګی هغه کې داسې وی چې تیزاب ملاو شوی و داغه د وجه هغه وخت بیا تلیږي نو دوستانو نن به تاسو ته یو اسانه طریقه خایم حسن یو رنگ به خایم هغه به تاسو په کور کې جوړولای شئ او چې هغه تاسو استعمال کړئ نو تاسو ویخته چې کوم دی دا به تلیګیم نه او تاسو ویخته به هم خوي او دا چې کم کلر دی دا به په ډېر ټیم باندې نه ځي دوستانو راځئ زمونږ سره په دې ویډیو کې تر اخره پورې دوستانو تاسو به داسې وکړئ چې کم د ویسلین وي د عام ویسلین چې ملاویږي 20-25 روپۍ ډبې دا به راوالی او د دې سره به دوستانو بیا تاسو داسې وکړئ چې دا کم د کوپرې والا تیل دی دا به تاسو راوالی دوستانو دا به تاسو داسې وکړئ دوستانو چې یوه چمچ به دا کم ویسلین چې دی دا به راوالی او د دې سره به تاسو یوه چمچ چې کم د کوپرې والا تیل دی دا به مکس کړئ دوستانو دا چې کله مکس شي د دې سره بیا تاسو یو بل شی ایډ کړئ چې هغه ته وایي چارکول پاوډر چې وته وایي هغه د پنسلانو سره ملاویږي په بازار کې د اسانۍ سره به تاسو ته ملاو شي دوستانو دا چې خط صحیح طریقې سره تاسو کله مکس کوي وچه مچ په داور کې ایډ کوي نو دا چې کله ښه صحیح طریقې سره مکس شي نو د هغې نه بعد دوستانو تاسو په ویښتو باندې ولګوئ او دا به تقریبا تاسو سې نیمه ګنټه پرېږدئ د هغې نه بعد دا بیا تاسو ووینځئ نو دوستانو د دې نه به تاسو ته ډېر ښه رزلټ ملاویږي امید لرم چې دا ویډیو به تاسو ته ښه لګېدلې وي نو لایک کوئ او د ملګرو سره شیئر کوئ. والسلام.